د نن خبرې خبرونې ته ستړي مشه. د کرکټ اړوند وروستي تازه کوم راپورونه کوم خبرونه او کوم موضوعات په دې ټولو باندې باس کوو. د افغان لوبډلې په راتلونکو سیریزونو دغه راز د کورني کرکټ پولیس لوبو باندې په لیګونو کې د افغان لوبغاړو په لوبېدو د کرکټ نړیوال شورا په وروستۍ غونډه چې کېږي په دې وروستیو کې او دغه راز د هند غوره لیک اړوند هم در سره معلومات شریکو چې هلته زه جزئیات دي. سمسور صاحب ستړي مشي که پیل له لیس ای لوبو وکړو. څلور لوبډلې تېره ورځ د افغانستان کرکټ بورډ لخوا نوم لړونې اعلان شوه، لوبډل مشران اعلان شوه. دغه راز د لوبو اړوند معلومات وشه چې په څوم تاریخ شروع کېږي او څومره لوبې دي او په څو ورځې به وخت ونیسي. بالکل نصرت صاحب، لوبډلې ښې اعلان شوې دي، ډېر ځوان لوبغاړي پکې دي. موږ به تمه لرو چې وځلیږي، ښه ولوبېږي، مخې ته راشي. او لوبډل مشران هم دا ځل د تېرو وختونو په پرتله باندې ښه ټاکل شوي دي، خو یو څه دي چې دوامداره ډول د افغانستان کرکټ بورډ له مشخصو کپتانانو سره نه ځي. داسې کله یو وي کله بل وي. شاید الله به مخکې کپتانو په داخل کې ډېر ښې کپتاني به هم کوله. لوبډله به یې تلولی ته هم ورسوله، اکرام به یې کپتان کړو، ابدالیانو کې اکرام کپتان کړي، بېرته دلته راولي له کپتانۍ لرې کې، کله یامین راولي. داسې عجیبه غوندې پرېکړې دي، خو په هر صورت باندې لوبډلې هم ښه دي، دا ورکې لوبډل مشران هم ښه دي. هیله به دا وي چې هغه څوک چې د دوی په نظر کې دي، هغه څوک چې کپتانۍ ته د دوی په نظر کې دي، داسې نه چې سبا به یې ناست وي. موږ تاسو یو څه وخت مخکې د دې شهیدانو چې راشد کپتانۍ نه کوله، نور په ټول ټیم کې داسې څوک نه وو چې څوک ګوته پرې کېدي. او دا د بورډ مشران چې وو دا په داسې یو حالات کې وو چې اوس چاته وایي چې ته راځه کپتانۍ وکړه، بیا بېرته نبی ته وسپارل شوه. بالکل، یعنی هغې نه وروسته بیا هم راشد نه کوله. نبی چې کله استعفا وکړه، راشد بیا نه کوله، بیا هم دوی څوک نه لرلو. نو دغسې یو حالت نه باید ځان روباسي. داسې یو څوک اوسه چې لږ دوامداره ورسره مخې ته لاړ شي. څه وخت مخکې سیزن کې فکر کوم بهیر محبوب کپتان و، نن هغه پکې نشته. اکرام علی خیل کپتان وي، نن کپتان نه دی. شاهد الله کپتان وي، نن کپتان نه دی. جالبه ده ولې په هر صورت باندې لوبډلې ښې ټاکل شوي دي او متوازنې هم دي، ځوانان هم پکې دي، لږ څه بالران پکې ډېر دي، بعضې لوبغاړي شته هم نه پکې. د هغوی په اړه هم نیوکې دي چې محمد هارون پر هم یو لوبغاړی پکې نشته، دغه راز سینیر بعضې لوبغاړي پکې نشته. خو ممکن دلایل به وي، یا به فټ نه وي، یا به بله څه مسله وي. موږ به تاسو به پوښتنه کوو چې څه مسله ده. زه درویش دپاره ډېر زیات خوشبین وم چې بالاخره د دوی ورته پوره توجه شوې چې څوک ته لوبډل مشر کوي نو حتما ستا تر نظر لاندې دي. او درویش هغه لوبغاړی دی چې تل ځان ثابت کړی دی، یوازې ډېر لږ شانسه ضرورت پکار دی چې په ملي لوبډله کې ورته لږ شانته ولیدل شي، لږه موقعه ورکړل شي، حتما به ځان ثابت کړي. او دا هغه لوبغاړی دی چې د ملي لوبډلې په یو ورځنیو او شل ورځو لوبو کې ډېر زیات ښه پټ کېدلی شي. بالکل، میډل آرډر کې ورته ډېر زیات ضرورت دی. نصرت سپینران ډېر ښه وایي، ښایي بعضې خلک دا وایي چې یا لږ څه بېزړی دی یا فاسټ بالر سره مشکل لري. ولې دا هر څه سمېدلی شي. قوي قوي لوبغاړي د نړۍ چې د مشکلات لري، کمزوري نقاط لري، نو درویش هم ښه کېدلی شي. توجه وي هغه همیش په داخل کې خېلو به کوي، کله چې بهر ته ځي له توجه لویږي، له پام لویږي. هیله دا ده چې دا ځل داسې توجه وي، داسې نه چې اضافي فشار پرې راوړي، رواري درویش څخه مخلاص کړي. خو په هر صورت باندې موږ به ورته له مثبت نظره وګورو او وپوهو چې د درویش تر څنګ نور هغه ځوان لوبغاړي چې د هېواد راتلونکي د آینده ده، رحمان الله زدران دی، بعضې نور لوبغاړي دي، دا مخې ته راشي. موږ او تاسو په میډل آرډر کې فټ کړی. بالکل، ډېر ښه ځای دی چې له همدغه ځای د کورني کرکټ لیس ای لوبونه دي ګل ګل لوبغاړي، وړ وړ لوبغاړي راټول کړي، ابدالیانو لوبډله دې ترېنه جوړه کړي، ایمرجنګ لوبډله دې ترېنه جوړه کړي او سیالۍ دې ورته برابرې کړې. اوس خوشبختانه کوو چې زمونږ بېلابېلو لوبډلو لپاره سیالۍ برابرېږي، په خاص ډول سي لوبډلو سره لوبې کېږي. د ابدالیانو لپاره موږ ولده چې څو سفرونه جوړ شو دغه راز د انټرنیټین دپاره، نو کوم دوامداره شکل باندې دغه څه په نظر کې ونیول شي، پام کې ونیول شي، نو بیا به موږ داسې دومره مشکلات کې نو لکه دا اوس چې د شل ورځو لوبو کومه لوبډله ده چې په میډل آرډر کې څومره زیاتې ستونزې لري. هیله به مو دا وي چې د دغه لیس ای لوبو نه یو ښه نتیجه ترلاسه شي، د کوم مقصد دپاره چې کېږي هغه مقصد په ښه شکل ترلاسه شي، او بالاخره وړ لوبغاړي ابدالیانو لوبډلې ته ورکړل شي، وړ لوبغاړي ملي لوبډلې ته ترېنه راشي. لږ که لاړ شو د افغانستان په راتلونکو لوبو باندې څه خبرونه دي. یو خو د بنګلادیش سره چې کومې لوبې په پلان کې وي په نږدې ورځو کې، د هغې په اړه موږ تاسو وویل چې
شاید وزن ډول شي او تر دا دمه پورې د دواړو بورډونو لخوا رسمي څه نه دي وړاندې شوي چې یاره دغه لوبې وزن ډول شوي که زن ډول شوي د څومره وخت دپاره زن ډول شوي نورې لوبې کومې دي؟ نصرت صاحب، بنګلادیش خو غوښتنه کړې د افغانستان د کرکټ بورډ نه چې ګرمي ده او دوی نشي کولی وګورو چې ځواب به څه وي، ګرچې دوی ډېر مخکې هم ویلي وو چې مونږ باید ټولې لوبې وځنډېږي، بیا موافقه په دې وشوه چې ټیسټ لوبې دې وځنډېږي، شل ورځې یو ورځنۍ دې وشي په هند کې، ولې اوس بیا د بنګلادش کرکټ بورډ غوښتنه کړې چې دا لوبې دې وځنډېږي. نو وبه ګورو چې موافقې ته رسیږي که نه. خو په هر صورت باندې هغه دې د زیمبابوې سره لوبې دي، زیمبابوې خو اوس د هند سره په لوبو ده، خو د چمپینز ټرافۍ نه وړاندې چې کومې لوبې دي زیمبابوې سره سیریز هم پکې دی، د نیوزیلند سره ټیسټ لوبه پکې ده. دغه راز ما د میرویس اشرف خبره اورېدې د کرکټ بورډ د مشر، هغه وایي چې مونږ یو پیاوړې لوبډلې سره چې سیاسي لوبډله نه ده مونږ ورسره خبرې نږدې کړي دي او د هغوی سره لوبې موافقې ته پرې نږدې شوي، نو چې سیاسي لوبډله هم نه وي او انګلینډ او استرالیا هم د افغانستان سره لوبې نه کوي، نو یا سویلي افریقا ده او یا نیوزیلند دی. نو په د آی سی سی کلنۍ غونډې کېږي او د همدغې میاشتې په وروستیو کې پلان شوې ده، همدغې میاشتې په اخرو کې پلان شوې ده، او په دې کې به لکه میرویس اشرف خو وویل چې مالي مسلو تر څنګ به مونږ د بورډونو سره هم خبرې کوو چې مونږ سره که لوبې برابرې شي، دغه پیاوړې لوبډلې خبره هم وکړه چې ویل قوي لوبډله ده او اصلي لوبډله نه ده، هغوی سره هم وایي که موافقې ته پوره ورسېږو بیا به ایران وکړو. تر ډېره پورې به د دغې کلنۍ غونډې فوکس په دې باندې هم وي چې نړیوال جام څنګه تیر شو، په امریکا کې کېدلې څومره ګټور وه، په ویسټ انډیز کې لوجستیکي مسایل څومره وه، سفرونو ځنډېدل، د پیچونو مسله، مثلا یوه لوبډله به شپږ اووه ساعته د یو ټاپونه تر بل ټاپو پورې چې بتله، حال دا چې هغه به یو ساعت لاره وه، دوی به ځنډېدل، میډیا مسایل څومره، میډیا خلک څومره وځنډېدل، څومره په تکلیف شو، دغه ټول مسایل دي چې په دې باندې به هم خبرې کېږي او په راتلونکو پلانونو باندې به هم بحثونه کېږي چې نور وختونو کې په دغو ځایونو کې پلان شي، لکه خصوصا په امریکا کې کنه ګټه لري که نه لري، دغه مسایل به وي، نو نور مسایل به هم وي، هغه به وروسته سره برسېره کېږي. لږ لیګونو ته لاړ شو، لومړی به سریلانکا لیګ کې لږ وغږېږو چې رحمان الله ګوربس تېره شپه لوبه وکړه، له هغې وروسته بیا په هند غوره لیګ کې هم خبرې کوو چې هلته نو افغان لوبغاړي د بېلابېلو لوبډلو سره قراردادونه لري چې څومره به ریلیز کېږي، څومره به پاتې کېږي، هغې باندې به هم بحث کوو. رحمان الله ګوربز نړیوال جام پام را انتقال کړی او سریلانکا لیګ ته اولس منډې وکړې. نصرت صاحب، ښه وو د ګوربز دغه لوبه د شل ورځو کې، بیا کله چې هم ډېر فشار ورباندې نه وي، ډېر په ذمهواری نه لوبېږي، بیا نو د زړه د تله لوبه کوي، ښه وو، پایلې بد نه وو، او هیله ده چې نور هم ښه وځلېږي. نو آی پی ایل کې نصرت صاحب مسایل ډېر دي، د هغې د لوبغاړو ساتلو په اړه باندې خبرې کېږي، د لوبډلو سره د پیسو خبرې کېږي چې څومره پیسې به ورسره، دغه اوسه پورې تر 100 کروڑ هندي کلدارو به د لوبډلې سره وچې لوبغاړي پرې واخلي، اوس ویل کېږي 2025 ته به دغه د 110 نه تر 120 کروڑ ته رسېږي، پیسې به ډېرېږي تر څو پورې لوبغاړي به واخیستل شي. د ریټینشن مسله ده چې څوک څومره باید وساتي، موافقه په څو باندې شوې، له دې وړاندې خو کله به په دریو خبرې کېدې، څلورو باندې کېدې، حتی تر اتو پورې هم خبرې کېدلې، ځینو لوبډلو نه منله، ویلې چې مونږ سره داسې لوبغاړي نشته چې مونږ له ځانه سره وساتو، ځنه لوبډلو سره ډېر ښه ښه لوبغاړي دي، باید ری شي تر څو ښه بولي پې وشي. یو له دغه لوبډلو ګمان کوم آر سی بي و چې ډېر زیات بد وضعیت سره و، ځکه ډېر ښه هندي لوبغاړي په خپل جوړښت کې نه لري. نصرت صاحب، نو هغه غونډه به هم په همدغې وختونو کې کېږي، ځکه دوی وایي چې تر څو پورې دا د ټولو لوبډلو مالکان سره رایوځای شوي نه وي، بعضې په خپلو کارونو کې اخته دي، بعضې پر رخصتیانو باندې، نو دوی چې راټول شي بیا به جلسه کېږي، غونډه به کېږي، بی سی سی آی به پکې وي، او هغوی به خپل هغه څه پلان چې دی هغه به اعلانوي او موافقه به د ټولو اخلي. نو په دې کې مختلف وړاندیزونه تر اوسه، بعضې لوبډلې وایي چې اتو پورې لوبغاړي دي وساتل شي، بعضې وایي چې 50 پورې دي وساتل شي، بعضې وایي چې هېڅ دي ساتل کېږي نه، یو لوبغاړي دي هم چا سره نه وي او بولۍ ته دي راشي ټول هر څوک چې واخیسته. نو دغسې مختلف وړاندیزونه دي، وګورو چې په څه باندې موافقه کېږي. خو ډېره پورې ویل کېږي چې 50 تر اتو پورې
لوبغاړو ساتلو باندې ډېرې لوبډلې چې دي په دې باندې ټینګار کوي. نو خدا هر څه وایي هغه وخت معلومېږي چې دغه غونډه وشي او جلسه وشي په هغې موافقه وشي. کله چې بیا دغه شان ته جلسه وسیږي بیا اکثریت رایې ته لومړیتوب ورکول کېږي که نه څنګه به وي؟ عموما د دوی چې تر دا دمه څومره پرېکړې شوي تر 5 پورې چې دي هغه لوبغاړي دوی ساتلي دي چې دې کې بیا ځینې اصول هم داسې دي چې څو باید بهرني وساتي څو داخلي وساتي. که بهرني ساتي لږ را ګومان کوم رقمېږي او که داخلي ساتي نو لږ شان ته ورته اضافه والی شته دی هغه امتیاز شته دی چې کومه لوبډله څو لوبغاړي وساتي. همداسې ده نصرت صاحب، نو تر اوسه چې هغه تر دې وړاندې به ساتل کېده خو څلور لوبغاړي به په هغې کې به دې له درې هندیانو ډېر نه شو ساتلی او له دوو بهرنیانو به دې ډېر نه شو ساتلی. نو دغه مسله وه په کې نو کتل کېږي، نظرونه اخیستل کېږي، ولې وروستۍ پرېکړه بیا نو د هند کرکټ بورډ کوي چې کوم څه ښه راځي. په عین حال کې د امپکټ قانون دپاره چې کومې خبرې دي هغلته ویل کېږي چې سره ده چې لوبغاړي لږ څه مخالف دي، خصوصا کپتانان یې مخالف دي، ولې براډکاسټنګ والا ترېنه خوشحاله دي، نشراتو والا او دغه راز بی سی سی آی غواړي چې دغه قانون تر یو وخته پورې دوام وکړي. لکه همدلته تم شو د افغان لوبغاړو په اړه، نه لوبغاړي په تېره آی پی ایل کې ولوبېده، کوم داسې لوبغاړی دی چې یو راشد دی نو شاید که چېرته ګجرات سره موافقې ته ورسیږي او پاتې شي نو حتما به هغوی ساتي. هغه یو ډېر غټ لوبغاړی دی د شل اوریز فارمټ او بل په هند غوره لیګ کې چې هغه ټاپ ترینو لوبغاړو له جملې یو راشد دی. که هغه باندې سړی خبرې نشي کولی چې کم تر کمه شاید سړی مطمئن اوسیږي چې لوبډلې سره به وي، نور څوک داسې لوبغاړي ستاسو له نظره شته دی چې شاید لوبډلې له ځانه سره وساتي؟ ګوري که چېرته هم د لوبغاړو ساتلو شمیر ډېر وي تر اتو پورې وي، بیا شته رحمان الله ګربز به هم ساتل کېږي، ممکن نور احمد هم وساتل شي. خو که چېرې د لوبغاړو شمیر را محدودېږي د ساتل کېدونکو لوبغاړو څلورو پورې دریو پورې راځي، بیا هغوی نو هغه هندیو ته هغه ورکوي لومړیتوب ورکوي او دوی کولی شي په بوله کې بهرني لوبغاړي وه. او راشد پړه راشد خو که چېرته خپله ونه غواړي چې له ګجرات څخه لاړ شي فکر نه کوم چې پرېږدي. درلودونکو وروستي راپورونه څه وو، وروستي خبرونه څه دي؟ د هند غوره لیګ اړوند وغږېدو، سریلانکا غوره لیګ، دغه راز د کرکټ نړیواله شورا کې به کوم موضوعات په دې اړه باندې هم سمسور چا وغږېدو، نو باوري به اوسوږو که دا وارې له یوې داسې لوبډلې سره سمسور صاحب سیریز شي د میرویس اشرف د خولې چې کومه خبره ده چې موږ لومړی ځل ورسره په یو دوه اړخیزه سیریز کې مخامخ کېږو، خوند به وکړي که هغه نیوزیلینډ وي که سویلي افریقا وي، دغه راز که استرالیا او انګلینډ ته قینات ورکړل شوی وي هم خوند به وکړي د دغه شان ته غټې لوبډلې سره. د استرالیا بعضو لوبغاړو هم په دغې برخه کې لکه عثمان خواجه وویل چې باید د افغانستان سره لوبې وشي. دغه راز ټمپین چې هغه مخکینی کپتانو د استرالیا د ټیسټ لوبو هغه یې وخت ویلي وو چې نه افغانستان سره لوبې نه دي په کار، ولې وروستیو کې نظر تغییر کړی دی وایي وشي او باید ورسره. نو لوبغاړي په دغه فیور کې دي کېدلی شي استرالیا کرکټ بورډ هم قانع شي. نو خوند به وکړي که یو غټې لوبډلې سره یو غټ سیریز برابر شي او بالاخره د افغان لوبډلې په بریا پای ته ورسیږي. نو د افغانستان کرکټ اړوند به بېلابېل راپورونه له تاسو سره شریکوو. تازه خبرونه دا دي چې لس ایلو به پیلېږي، د دې اړوند به زموږ بېلابېل خپرونې اوس موږ ته اجازه راکوي. خواخت ولرای.